پکتیکا ولایت د ګیان ولسوالۍ د لوی ګیان سیمه ده، چیرې چې زلزلې تر ټولو زیات زیانونه اړولي وو. دلته تاسو په تصویرانو کې وینئ چې کیمپونه رغول شوي دي. دغه شین کیمپ چې ده دا د دولتي مسؤلینو له لوري رغول شوی. دلته پکې د مرستو د همغږۍ کمیټه ده. په دې کمیټه کې بېلابېل ریاستونه دي چې خواوشا 10 کمیټې دي او دغه بېلابېلې دندې په غاړه لري. هغه مرستې چې تر دغه ځایه را رسېږي خلکو ته له دغه ځایه توزیع کېږي. دلته د شپې لیستونه راځي، لیستونه تر چک او سروې وروسته منظمیږي او سهار د هماغو لیستونو په وړاندې مرستې خلکو ته ویشل کېږي. دغه خواوشا نورې خیمې چې ګورئ دا هغه خلک دي چې له خپلو کورونو کډوال شوي دي او هغه کورونه د اوسېدو نه دي، نو دلته یې خیمې وهلې دي. هغه خیمې چې اوس ورسره مرستې شوي دي دوی دا دې پکې اوسي. دغه بل اړخ ته چې ګورئ دا روغتیایي کیمپ ده. دلته د موقت وخت لپاره د روغتیایي ټیمونو حضور دلته شته کې دوی هغه خلک چې په دې زلزله کې یا هم په دغه راغلو میلمنو او یا هم د دغه ولسوالۍ نورو ساحو کې چې کوم ناروغان پیښیږي هغه دغه ځای ته راوړل کېږي. ورسره څنګ کې هغه مخامخ کیمپ چې ښکاري هغه د WFP کیمپ ده. دلته قریب د نړیوال یونما اړوند ټول ټیمونه یا مؤسسات دلته شتون لري او د هغوی دفترونه دي هلته. هغوی له همغه ځایه دغه د دولتي کیمپ سره په همغږۍ مرستې راوړي او په همغه ځای کې بیرته خلکو ته توزیع کوي. مخکې ساحه چې ګورئ لیک چې وړاندې شي هغه وخت د دغه سیمې بازار ده یا د ګیان ولسوالۍ بازار او ولسوالي هلته شتون لري. د دغه زلزلې چې ډېر زیان اړولی و هغه د دغه مخکې د دغه غره ور هغه اړخ ته کلي دي چې هلته ډېر زیان یې اړولی و، ولې د دې لپاره چې هغه ساحه چون د کیمپ او نورو خدماتو لپاره مناسبه نه وه، نو کیمپ او د روغتیایي مرکز او د WFP مرکز دا ټول دغه ځای ته رانقل کړي دي د مسؤلینو له لوري. دوی دلته رانقل کړي دي او دلته اوس فلحاله خدمات وړاندې کېږي. دغه تعمیر هم جوړ شوی ده. دغه هم زیات درزونه خوړلي دي په دې شوې زلزله کې، خو ولې خوشبختانه ډېر نه ده تخریب شوی او فلحال لا هم د استفادې وړ ده، خو که څه هم تر اوسه پورې ګټې ته نه ده سپارل شوی.